او څوک تپوس کوي چې شپه دې څنګه تېرېږي چا تپوس ابوس وکړو یو څو شعرونه مې ولیکل چې هره شپه مې د ارمان په سلي شپه وي هره شپه مې د ارمان په سلي شپه وي هره شپه مې ستا په یاد کې شوګیره وي هره شپه مې ځان وژنې ته زړه کېږي هره شپه مې د احساس سره لانجه وي هره شپه مې ځان وژنې ته زړه کېږي هره شپه مې د احساس سره لانجه وي هره شپه د انتظار په اور کې سوځم هره شپه په ما د کال عمره اوږده وي هره شپه مې پر هرونه راګویا شي هره شپه مې د دردونو افسانه وي هره شپه مې پر هرونه راګویا شي هره شپه مې پر هرونه راګویا شي هره شپه مې د دردونو افسانه وي د خپل احساس سوري ته کښېنمه دمه وکړمه په تنهایۍ کې په یادونو ګزاره وکړمه ستا بې حسي مخې ته کښېدمه نور خو پوه یې که نه ستا بې حسي مخې ته کښېدمه او نیت وتړم بیا مې د خپلو ارمانونو جنازه وکړمه چې کله کله مې جامونه تنده ماته نه کي زه کله کله میکده کې سته شپه وکړمه چې کله کله مې جامونه تنده ماته نه کي زه کله کله میکده کې سته شپه وکړمه ته به د درد د دنیا ټولې افسانې هېرې کړې لالا ته به د درد د دنیا ټولې افسانې هېرې کړې ځکه د خپل لتاړ ژوندون قصه وکړمه چې جدا کېږي پکې دوه مینه او زه قاضي یم ډېره مشکله ده که داسې فیصله وکړمه حسن پرست زړه د کمرونه ګزار کړم سیبا عبید به نن به نور د مینې نه توبه وکړمه بغیر له تا به مې د بنګو په لوګي کوله ته څه خبرې چې ما څنګه زندګي کوله په چا کې مینه نه وه چا سره د وخت کمې و موږ لیونو په داسې حال کې دلداري کوله په چا کې مینه نه وه چا سره د وخت کمې و موږ لیونو په داسې حال کې دلداري کوله په داسې حال کې چې راځم د قافلې خلک وو ما به د ژوند په لار د چا سره یاري کوله په داسې حال کې چې راځم د قافلې خلک وو ما به د ژوند په لار د چا سره یاري کوله د خپلې برخې جنت ما په دنیا ځکه غوښتو ما به تر څو ستا د بندیانو بندګي کوله د خپلې برخې جنت ما په دنیا ځکه غوښتو ما به تر څو ستا د بندیانو بندګي کوله زما د برخې د احساس او قلم دغه وسو ما به په شعر کې د خپل قام ترجماني کوله سترغلو کې مې نظر وکړه پړسوب ته درد مې ټوله ټوله شپه نه پرېږدي خوب ته او د یار مخ ته په خندا ورغاړې وځم سپی رقیب مې هم حیران دی سړیتوب ته د یار مخ ته په خندا ورغاړې وځم سپی رقیب مې هم حیران دی سړیتوب ته اندېښنو راله په سر کې جالې وکړې تنهایۍ ظالمې جوړ کړم لیونتوب ته د خوب او زه د خپلې بیمارۍ وي زما څه ژوند دی خو زه یم وګولی وي څه د خوب او څه د خپلې بیمارۍ وي زما څه ژوند دی خو زه یم وګولی وي یو غم نه وي چې سړی ترېنه اوزګار شي څه د رزق اندېښنې څه د یارۍ وي زه د قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی له هره جنګه مې توبه بې د بنو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې ته اوزګار نه شوې د چرګانو او د سپو له جنګه